نو فولډر سټرکچر کې مونږه مکمل د ریاکټ د پروجیکټ د سټرکچر ګورو چې په دې کوم فایلونه دي او د څه لپاره دي. نو لومړی مونږ سره دا مکمل فولډر د تاسو ته پام وکړئ مای ویټ اف کې وګورئ نو دیز نه تر دیز پورې دا فایلونه دي دغه فایلونه څه لپاره دي او څه شی ډېر مهم دي. نو لومړی فایل چې دی فولډر چې دی هغه مونږ نوډ ماډیولز دي. نو مونږ وایو چې this is the folder which contains all the necessary libraries and dependencies by React.js. ګورئ ریاکټ پری ریټن کوډ دی چې دی دا مخکې نه لیکل شوی دی. نو چې دا مخکې نه لیکل شوی دی څه شیان په دې کې موجود دي نو هغه ټول موضوعات به چېرته موجود وي نوډ ماډیولز کې به تاسو سره موجود وي. دا په څه شیانو موجود دي کوم کوډونه لیکل شوي دي کوم کارونه کولی شي کوم پیکیجز انسټال دي کوم شیانو موږ استفاده کړې ده ټول به چېرته موجود وي نوډ ماډیولز کې به موجود وي. You can ignore this folder completely. مکمل تاسو دا فولډر له نظره غورځولی شئ. دې کې ستاسو هیڅ ډول کار نشته دی او نه دې کې تاسو کارکردګي لرئ نه دا تاسو پورې مربوط دی. دا به انسټالېږي او دا به موجود وي ستاسو ریاکټ به خوش کوي مخته به روان وي تاسو په دې کې څه کمې او زیاتې نه راولئ. صحیح ده. دویم په دې کې موږ سره پبلک فولډر دی. که تاسو ته غور وکړئ موږ سره بل فولډر دی پبلک په نوم باندې. ښه پبلک فولډر موږ سره څه کار کوي. پبلک فولډر ته که تاسو پام وکړئ دا داسې یو فولډر دی موږ سره دا پبلک چې موږ وایو this folder contains all static files like images, videos, funds, etc. مطلب دا دی چې دا داسې یو فایل دی چې په دې کې موږ د خپلې پروژې چې کوم مواد دي او سټیټک مواد دي لکه اسیټس چې موږ ورته وایو عکسونه ویډیوګانې CSS فایلونه جاوا سکرپټ فایلونه دا ټول موږ چېرته سټور کولی شو پبلک فولډر کې سټور کولی شو. ورپسې بیا موږ سره SRC فولډر دی. نو دوی وایي چې this folder contains all source files. په دې کې ستاسو د پروجیکټ چې کوم مین او اصلي فایلونه دي ټول به چېرته موجود وي په دې فولډر کې به موجود وي. The source directory store your React components, JavaScript files and CSS files. په دغه SRC یعنی سورس فولډر کې به تاسو سره کمپوننټس موجود وي. څه به موجود وي ما تاسو ته ویلو چې ریاکټ چې موږ کمپوننټ بیس دی که نه په دې کې موږ کمپوننټس جوړو. دا څه کمپوننټس چې موږ جوړو دا ټول به چېرته موجود وي په دې سورس کې به موجود وي. او کمپوننټس چې دي موږ سره جاوا سکرپټ فایلونه دي او دغه تر څنګ CSS فایلونه دي. ځکه جاوا سکرپټ کې به موږ خپل چې دی مکمل سټرکچر لیکو او CSS کې تاسو ته پته ده موږ ورته چې کوو سټایل لیکو. ورپسې بیا دلته یو فایل دی موږ سره app.jsx په نوم باندې چېرته موجود دی په دې سورس فولډر کې موجود دی. دلته تاسو پام دی دا یو فایل نو د دې دا CSS دی دا یو فایل یادوم app.jsx. نو دا وایي چې سټور آل کمپوننټس. سټور آل کمپوننټس نه زموږ هدف دا دی چې کله موږ کمپوننټس جوړوو نو هغه کمپوننټس ټول موږ چېرته راوړو app.jsx ته راوړو او app.jsx چې دی دغه ټول فایلونه موږ مخکې وایو چاته ورکړي main.jsx ته ورکړي او main.jsx بیا دغه ټول کوډ راغلي کمباین کړي چاته ورکړي index.html ته ورکړي او index.html موږ ته په براوزر کې زموږ هغه چې کوم ډیزاین ده هغه موږ ته څه کوي شو کوي. موضوع باندې پوه شوئ. نو ګوره موږ وایو چې main.jsx چې دی this is the entry point which render our code append things in HTML index.html. نو دا زموږ entry point دی. تاسو جزونه کمپوننټ جوړیږي هغه ټول به دې ځای راځي او دی به راغلي تا ته به په index.html کې څه کوي لګوي او index.html په براوزر باندې تا ته هر یو شی څه کېږي شو کوي درته. نو دا موږ سره د main.jsx موضوع ده. دلته موږ سره بل فایل هم دی لکه تاسو ګورئ دا یو فایل د موږ سره is lint.config.js په نوم باندې دا څه کار کوي. نو دوی وایي چې د term دا چې کوم نوم دی refers to the configuration file used by ESLint, a tool for identifying and fixing problems in JavaScript code. ته چې کله JavaScript code لیکي او پای کې څه ایرر راځي نو دې تا ته څه کې انډرلاین کې چې د تا دا شی غلط لیکلی. نو پر ریاکټ کې موږ سره دا یو کنفیګریشن دی چې کله تاسو جاواسکرپټ کوډ لیکي او تاسو څه مسټیک کوئ سپیلنګ مسټیک وي یا څه نوره مسله وي دا به تاسو ته هغه په نښه کوي. ورپسې بیا get ignore دی. get ignore بیا څه وایي a get ignore file specifies files and directories that get should ignore. These ignored files won't be tracked or added to the repository even if they exist in your project directory. مونږه یو پلیټفارم لرو د ګټ هب په نوم باندې. د دغه پلیټفارم داسې کارکردګي ده لکه څنګه چې موږ سره فیسبوک ده. په فیسبوک کې عام تام هر سړی حاضر دی او خپل پوسټونه کوي او نورې لولي. په ګټ هب کې ډیولپران موجود وي خپلې پروژې شیر کوي نورې ګوري او کنټریبیوشن کوي ورسره. لکه ما یو پروژه اپلوډ کړه او په دې کې د یو څه کمی دی اکرام ګوري نو ماته وایي
کوډ لیکي او ماته را لېږي چې دا په دې پروجیکټ کې باید ځای پر ځای شي تر څو دا شي تکمیل شي. دې ته کنټریبیوشن ویل کېږي. او خپل ریویو هم پرېږدي چې مطلب دا کوډ چې ما کړی او دا پروجیکټ چې ما څنګه ډیولپ کړی دی دا څنګه دی. نو دلته چې کله بیا موږ پروژه کوو نو موږ د خپل فایل چې دی ډایرکټ ګیټ هب ته چې کوو پوش کوو. نو دغه فایل دغه فولډر چې تاسو ګیټ هب ته پوش کوئ نو په دې کې څه ډېر فایل نشته چې هغه د پوش کولو لپاره ضرورت نه لري. لکه نوډ ماډیولز موږ سره څه دي ډیپینډنسیز دي. چې کله تاسو بن انسټال کړئ همدغه شیان انسټالیږي. نو هغه چې هر سړی ولیکي ډایرکټ ورسره انسټالیږي نو د دې شي د پوش کولو ضرورت نشته. یا مثال د خبرې عکسونه، اوس ما عکسونه اچولي دي نو زه نه غواړم چې دا عکسونه شي اپلوډ شي یا مطلب څه نور فایل نه دي. نو دغه شیان چې بیا کله موږ پوش وکړو غواړو چې د پوش د کمانډ د رن کولو سره دا اپلوډ نشي یا موږ چې کوم تغییرات راوړو ګیټ هغه تغییرات ټریک نه کړي هغه موږ په ګیټ اګنور فایل کې لست کوو چې دا شیان دې ونه شي. نو بیا ګیټ چې دی دا شیان نه ټریک کړي او ګیټ هب ته نه پوش کوي. موضوع باندې پوه شوئ؟ په دې کې دې تاسو نه پوهئ خو ځکه تاسو اصل کې د دې پلیټفارم سره بلد نه یې. بس دومره یاد ساتئ چې کوم فایل نه موږ نه غواړو چې هغه ټریک شي د ګیټ له لارې نه او پوش شي ګیټ هب ته هغه موږ په ګیټ اګنور کې لیکو. ښه دلته ګوره لیکلي دي چې why use git ignore. git ignore موږ ولې استعمالوو؟ exclude sensitive files like password, API keys or credentials. د دې له خاطره چې موږ هغه فایلونه جدا کړو چې ډېر sensitive دي مطلب پرایویسي والا موضوعات وي. لکه موږ سره پاسورډ شو API keys شو نور موضوعات. To avoid tracking unnecessary files such as logs, temporary build files or operating system specified files. او یا موږ هغه فایلونه چې ضرورت نه وي د هغه ټریکول بند کړو. To reduce repository size by skipping large files like compiled binaries and or media files that don't need version control. یا د دې له خاطره چې زه خپل دغه repository فولډر ته ویل کېږي د دې فولډر سایز کم وساتو. نو دې له خاطره هغه غټ غټ فایلونه چې مطلب د دې پروجیکټ د اوس رن کولو لپاره بیلډ شوي دي او ترتیب شوي دي هغه د هلته اپلوډ نشي. نو موږ دا چې کوو په ګیټ اګنور کې لیکو. په دې کې یو فایل دی موږ سره د index ډاټ HTML په نوم باندې. نو دلته وایي چې the main HTML file where your React application is loaded serving as the entry point for the web browser. نو ته چې کله دا ویب براوزر کې دا ستا پروجیکټ خلاصېږي اول همدغه index ډاټ HTML رن کېږي او index ډاټ HTML ته چې کوم فایل مطلب تاسو په React کې څونه کوډ کې ټول به چېرته راځي همدې index ډاټ HTML ته به راځي. یو بل فایل دی موږ سره package ډاټ JSON په نوم باندې. نو موږ وایو د package ډاټ JSON file is a critical file in Node.js. دا ډېر یو اهم فایل دی په Node.js کې. project that serves as the metadata file for the project چې دا د metadata فایل دی د څه لپاره د پروجیکټ metadata خو پېژنې که نه. موږ وایو data about data is called metadata. مطلب چې کله ډیټا اړوند نور معلومات ورکوو هغه ته څه ویل کېږي metadata ویل کېږي. It defines the project's configuration, dependencies, scripts, and more, providing essential information for managing the application. دا چې دی موږ سره دغه پروجیکټ چې موږ رن کوو دغه پروجیکټ کومو شیانو ته ضرورت لري دغه کوم ورژن پیکیجز انسټال دي کوم ډیپینډنسیز انسټال دي او کوم کنفیګریشنز دي هغه ټول په دغه فایل کې څه شوي دي ترتیب شوي دي. او د همدغه فایل له مخې زموږ د پروجیکټ څه کېږي رن کېږي. اوس مثال د خبرې که زه خپل مکمل پروجیکټ کمپلیټ کړم او سمیولات یې سپارم نو زه دې نه هغه اننیسسري شیان لرې کوم لکه نوډ ماډیولز دا شیان ټول لرې کوم دې ته صرف پیور خالص پروجیکټ ورکوم. دې سړي ته به څه پته لګي چې استاد په دغه پروجیکټ کې څه شیان انسټال کړي. نو د هغه ټول یو لست تاسو سره په دغه پیکیج ډاټ JSON کې موجود دی چې استاد بوټسټریپ دا ورژن استعمال کړی دی ریاکټ دا ورژن استعمال کړی دی ویلیډیشن دا ورژن استعمال کړی دی فیچ فانکشن دا ورژن دا ټول هلته موجود وي او دی بیا کولی شي یو د هماغه لست د مخې نه انسټال کړي او دا چې کوم پروجیکټ د رابطه ترتیب وي له هغه نه استفاده وکړي. نو دې کې موږ سره ټوله میټا ډیټا د دې پروجیکټ اړوند شوي موجود وي. ورپسې راځي vite ډاټ config ډاټ js. دلته تاسو ګورئ دا پیکیج ډاټ JSON موږ سره دا یو او vite ډاټ config دا دی. نو the vite ډاټ config JS file is the configuration file for Vite, a first built tool and development server designed for modern build application. It is used to define and customize the behavior of your Vite project, including its plugins, build settings, server options, and more. دا د کوم ویډ له لارې نه چې موږ پروجیکټ انسټال کړی دا د هغه کنفیګریشن دی چې ستاسو کوډ او ستاسو چې کوم فایل دی هغه کنفیګر کړي او د ویډ چې کوم ضرورتونه دي د هغه ته مطابق برابري او تاسو چې کېږي مخ ته تللی شي. نو دا د هغه ریلیټډ موضوع ده. readme ډاټ MD په نوم یو فایل دی دلته تاسو پام کې دا یو دی readme ډاټ MD. A readme file is a markdown file. MD مطلب markdown دا MD چې د ایکسټنشن دی نو دی مطلب markdown دی. ښه
file that serves as the main documentation for a project. په دې کې موږ د خپل مکمل project documentation لیکو. سوي it provides information about the project including its purpose, features, setup instructions, usage and other important details. دې کې موږ د مکمل project documentation لیکو. دا project د څه لپاره دی؟ په دې کې څه خصوصیات دي، د دې انسټالیشن څنګه کیږي، د دې استعمال څنګه کیږي او څه نور مهم موضوعات موږ چرته لیکو؟ په دې ریډمی کې لیکو. او د دې ریډمی بیا یو کمال دا دی چې کله موږ د خپل پروجیکټ ګټ هب ته اپلوډ کوو کنه نو الته بیا دا کوم انفارمیشن موږ لیکل هغه بس یو پوسټ په شکل کې الته هر چاته شو کیږي او پته لګي چې مطلب د پروجیکټ کې د سړي څه کړي دي او د کې څه خصوصیات دي. نو دا شو موږ سره د دې خبره. نو دا موږ سره کمپلیټ فولډر او فایل سټرکچر دی چې موږ سره پر یک کې موجود دی او د سره باید تاسو آشنا اوسئ. صحیح ده؟